رب کلامیم پمولے تغیرت نکڑے. السلام علیکم قدرمند استاد دو سلمان وفایم قدرمند موجود یم د گلاباد پسیما باندې زما په سایټ چتا سو ګورئ دا یو پلاټ ته دی کاری صاحب را تکال وکو دیو چې کم دی دا پلاټ اغست دی د مدرسې لپاره. د کاری صاحب سره خبرې اترې کو چې دیو د مدرسې لپاره چې کم دی دا زی اغست دی آیا د دې دا پیسې چرته وي او دیو چې کم دی سونه پیسو پورې اغست دی پیسې دا شوی دي نه دی په دې باندې چې کم دی اوس تاسو ته درخواست دی په دې باندې به مزید چې کم دی کار کیږي د بلډینګ. کاری صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاری صاحب تاسو کال وکړو چیرې دلته کې مونږ سره مدرسه ده او هغه کې چې کم دی طالبان دي مدرسه د څه په نوم باندې ده؟ جی دا خو زمونږ زړه مدرسه ده جامع حفصه للبنات گل آباد کې جی او هغه ځای کې زمونږ تقریبا سو نه برابر ماشومان طالبات زمونږ سره دي هغه سبقونه قرآن ناظره تجوید سره چې دی الحمدلله قرآن مجید زده کوي نو لہٰذا هغه ځای چې دی نو د کرایه هم دی او تقریبا درې کاله هغه موږ په کرایه چې دی ورکړه وم چلوله او مزید دا چې دی بارانونو کې هم زموږ سره دوه کمرې دي نو باران چې وشي بیا بهر برامده نشته وغیرہ سور انتظام زموږ سره نشته نو ماشومان دوه کمرې دي وړې هم دي هغه کې ځای کېږي هم نو نو د دغه په بنیاد باندې موږ د دې تقریبا دا کیلومتر فاصله کې دا ځای دی موږ دا واغستو چې مزید موږ دغلته د علم کتابونه هم انشاءالله اراده دا غم به شروع کړو او زی به هم چې د هغه موږ ته کولاو میلاو شي بل د دې محلې نه تقریبا 10-15 ماشومان هغه هم هلته زموږ مدرسې ته راځي نو دوی ته به هم چې د هغه دلته پیدا میلاو شي دا ځای پراخه دی کولاو دی نو انشاءالله ډیره پیدا ده دغه علم او کمی درجې دي هغه به هم دلته انشاءالله موږ چې د هغه دلته وایو او مزید چې زمونږ هغه اراده او نیت دا دی چې الله تبارک و تعالی د دې ځین علما هم هغه فارغ کی او دغه طالبات یې فارغ شي. جی دا خو زمونږ دلته د مدرسې چې د هغه اراده ده او د مدرسې د فاره او د هغې په نوم باندې اغست دی لیکن دغه باره کې چې دی تقریبا موږ خو زیاتې خپل جیبه چې د هغه پیسې ادا کړې دي لیکن اوس مزید هم په دې کې باقاعجات چې د هغه زمونږ سره تقریبا سن ټپ هغې کې موږ دوه درې میاشتې ښودې ده نو په هغې کې زه د خپلو تمامو مسلمانانو اورېدونکو نه چې دی هغه هغوی ته درخواست او عرض کوم چې انشاءالله زمونږ استاسو دین اسلام قرآن دا زمونږ استاسو یو دی موږ او تاسو څوک بچی دی درس او تدریس کې چاله الله پاک وسط پراختی ورکړي داسې ځمکه به ورکړي څوک بچی دی هغه په دې کې مالی جانی او هر قسم چې دی تعاون کوي نو دلته جی زمونږ سره د دې محلې نه تقریبا 10-15 ماشومان هلته هم تکلیف کوي او سبق د پاره چې دی هغه راځي پیاده به درځي او جی پیاده هغه راځي نو هغه تقریبا دوه ټایم هلته راځي نو ان شاء الله که چرته دا مدرسه دلته ستاسو په تعاون سره دعاګانو سره هغه زر تر زره آباده شي جوړه شي نو دا هغه دا تکلیف او دا لرې تک دا به هم ختم شي او مزید چې دی هغه مدرسه به هم ان شاء الله چلیږي دا به هم آباده وي نو څومره تر وسه پورې یعنی هر انسان چې دی څومره تعاون کولی شي دا نه چې دا ډیره ده لږه ده څومره چې زموسته تعاون وي دومره به ان شاء الله تعالی الله تبارک و تعالی اجر و ثواب راکوي او الله تبارک و تعالی به موتا ته د هغې جزا راکوي. دې محله کې چې دی تقریبا بله مدرسه هم نشته دی او دلته زیاتر چې دی هغه د دې بره علاقو نه چې دی ډیر خلک هغه راغلی دي نو د مدرسې ډیر زیات اشد ضرورت دی. بل قاری صاحب تاسو چې کوم دی دا زی واغست اوس د دې د جوړولو چې کوم دی کوشش پکوي کنه ان شاء الله. جی ہاں څنګه چې تاسو وګتو قاری صاحب وایي چې لګال تک ور سره بل مدرسه هم دا او دام چې کوم دی دا زی غستې شوی دی په دې باندې بابادي جوړیږي نو تاسو چې کوم دی دې ته موږ وری چیرې زمونږ دا لګی دی یا ډیر دی لګی ډیر تاسو مکه وای او بالکل چې کوم دی خدای زړه د اخلاص چې کوم دی تاسو خپل خیرات او خاص کر چې کوم دی صدقه د دې سره چې کوم دی بالکل رابطه کولې قاری صاحب تاسو له خپل اکاونټ نمبر ورکړي یا چې کوم تاسو د کانټیکټ نمبر چې کانټیکټ نمبر زمونږ هغه په دې واتس اپ هم دی او دا نمبر دی 0347-9041-585 0347-9041-585 دغه د قاری صاحب نمبر دی مهرباني وکړئ که د چا وس کیږي نو د دې سره ضرور چې کوم دی لاس امداد وکړئ که د چا وس نه کیږي نو ویډیو مخې ته شیر کړئ کېدای چې ستاسو په یو شیرینګ باندې چې کوم دی داسې سوکي چې هغه د دې مدرسې سره چې کوم دی تعاون وکړي نو ستاسو به پکې بھرپور حصہ بله چې کوم دی ستاسو هغه رونه چې کوم پخپله باندې چې کوم دی سریه شو سیمټ شو
نور چې کم دې سکولې شي نو بالکل درې غاری صاحب سره رابطه وکړي دی بتاو ته زګې و حیرات لې شي دلته کې کم دې د دې به نوې تاداو کې خو دې کیږي او زه غنیم چې قاری صاحب دا به ډېر خولي موقع کې یو سړی چې خپل صدقه راوړي په دې کې چې کم دې استعمال کی او د دې بنیاد نه په دې کې کار وشي او داغه بګی د دې نه زی وشي کنه نو داغه د پاره ډېر موقع جی جی ولې نو ان شاء الله دا خو د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې دا صدقه جاریه ده کله انسان وفات شي داغه عمل نامه چې دی بند شي داغه اعمال چې دی دا منقطع شي ختم شي لیکن بعضی اعمال د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه بیا هم داغه ثواب داغه عمل نامه کې لیکل کیږي او ثواب هغه ته رسی نو هغه کې دا صدقه جاریه هم ده چې مدرسه مسجد وغیرہ کې څوک هر قسم مالی جانی هغه چې دی تعاون وکړي نو د دې ثواب ان شاء الله بھرپور هغه ته رسی ملاويږي کتون کو تاسو زمونږ ملګری شي او ان شاء الله تاسو په مدد سره به ان شاء الله دا زی جوړیږي د دې د راتلونکو ویډیو چې کم دی د دې چې کله کار سٹارټ شي هغه به تاسو سره د قاری صاحب د پیج نه راشي نو کوشش وکړئ چې تاسو ملګرتیا وکړئ سوک ویډیو شیرینګ او سوک چې کم دی الله سي امداد